وکاله د خپل زندګۍ په دې کمرې کې. اوف او اخرانه د غلې چې بس پرېږدم وکاله په دې کمرې کې بیا وترالم یار. چې په دې روډ باندې را روان یو د ادارې کوڅو ته ګورم نو زه بیرته وایم او احد تم وایم چې یقین مې نه راځي. زما بالکل په ذهن کې نه و چې واپس به چېرته زما نصیب وشي چې زه د خپل دویم کور ته راشم، ځکه هر کوڅې نه ده، هر روډ نه ده، هر ځای نه واقف یم. او داسې را باندې لګي لکه سړی چې ملکن په غر باندې وخي چې په بټخیل کې ګرځي. اوس جدې ته را انټر شو، داسې راته احساس کېږي لکه بالکل خپل کلي ته چې را انټر شوي. د خپل ژوند اته کاله مې په دې جده ښار کې تېر کړي، د هرې کوڅې نه دونه واقف یم، دونه زه د خپل کلي د کوڅو نه یم واقف. هره ګلۍ را باندې داسې لګي لکه چې همدې ګلو کې ما خپل بچپن تیر کړی وي. او اته کاله پس د دې نه تلل او بیا یو کال بعد را تلل احساس عجیبه غونده کې دی. او هغه زمونږ کپنی د ډیپ ویژن د اوسه پورې بیا غره بورډ لګېدلی دی، بالکل پرې لګېدلی دی. دا زما غا دویم کور ڈی ویژن کمپنی کی دغل کی پاس زما رہائش او دا زما غا گاڑی هم ولاړ دې تر اوسه پوری پتہ یی چا سر وی او دا هغه زګی دې کم ما د زندګی وکاله پدې کوسو کې درې کړي احساس بالکل لجبې بچا خروا دا زګی تر عالم ټول زما ملګری دي زما رونه دي مونږ وکاله زې تر کړي خپل بڑے بھائی اکرم بھائی کے ساتھ. اکرم بھائی کیا حال ہے یار؟ سال بعد اکرم بھائی کو ہمارا پاکستان سے تعلق رکھا ہے، سات سال کام کیا. عمران خان زندہ باد. عمران خان ابھی بھی زندہ باد؟ بالکل بھائی. سچی بتاؤ، یاد آئی میرے کی نہیں؟ میں تو آپ کو جب جاتا آتی تو میں واٹس ایپ پہ آپ سے. ہاں اکرم بھائی ابھی بھی ٹچ میں. یہ ہمارا ثناء اللہ انڈیا سے ساتھ میں ہم رہے. یہ ہمارا مہیش کماری. مہیش کماری کیا حال ہے؟ انتونی گونسالویس. اور یہ ہمارا شیخ صاحب. شیخ صاحب فٹ فٹ. اور یہ ہمارا شاکر بھائی. اور ڈیر خوشحالی رہتا میرا شو دیکھ پلو رون سر ناشم پختو باندھے دو نہ پوئی گی وہ خیر زمون نظر جذبات جدا دی. جی ہاں یہ نمبر چلتا ہے کہ نہیں چلتا؟ ہاں یہ چلتا ہے اکرم بھائی. بھائیوں کے لیے چلتا ہے؟ نہیں نہیں چلتا ہے، نمبر چلاتا نہیں ہے. چلتا ہے یہ چلتا ہے. زما سره دلته ملګری نه سي تاسو کې دي چې ما سره ویډیوز کې کتلې مې ویل سن اس کین اون برو. اٹس گریٹ ٹو سی یو برو. برادر ویلکم ٹو سعودی عربیا. لوک یو لوک دی سیم. یو لوک دی سیم. ٹیل می سمتھنگ، ٹیل می سمتھنگ. ڈو یو مس می؟ I miss my brother really. Really? He came here for Umrah for 5 days. Deep Vision miss me or not? They miss you, of course. All miss me, huh? Yes, my partner. You get married or still single? Not yet. Still single, huh? I'm still single. So there is an option. If any Pakistani girl want to marry you, you will? Of course. Wow. Very beautiful, wow. Pakistani. And this is our Wasim. پاکستان All the best. Nice to see you, bro. Same here, bro. Say your regards to mom. زو خپل کمره ته خېزم کوم چې ما وکاله ژوند تیر کړی او تاسو موږ ځان تر بوزم. او مای ګاډ دا غزه دی بالکل. دا زموږ کیچن او کمره ته اوس ما غتاله پرته ده. او کمره خالي ده زما. وکاله پدې کمره کې بیا وترالې به یار. جذبات حالات بدل دي والله. دا خواته دا ملګری کوم دا زمونږ کیچن د زمونږ باتروم دلته بزر شپې ګرځېدم. زما اخیری ویډیو کته اوس کتلې سو درمن چې کړتلم نو ما دې باندې بزر کړې زم. سو بلس هارت بیټ سے وادي ډیر ځا ځکا چې په غوږ احساس زما سوچم نو چې زه به دوباره خپل څه کې تراشم او دې ملګرو سره ملاقات وشي. وځو خواته هوټل دی، هلته کې بر اوټه خورو
ملګرو سره پروگرام کړی دی درازه زما سره تام ال خیر کیو کم چې جده کی زمونږه خپل خواړه او دلته به زیات راتلم روټیلا او والله حالات بدل دی بچا خبرې موږ را نشي دا وخت هم دلته تیر کړی دی هر ځای را باندې د سیلې کې لکه د زړه ټکور اسٹور دی جے اسٹور او گڈی دی زلا شاپنگ کو کلا جوس وغیرہ کلا یوس اس کلا بل سی سپیب می وڑا دے زگی زان لا دا ہا اسٹور دی زما انڈین ملگری دی او ڈیر گرام ملگری دے خواگ ملگری تا سو سره می راو مرا دے ہا دا زما گا انڈین ملگری دے کوئی پیغام دینا چاو گینی میسج شرمی کی بچا ویڈیو ہا ویڈیو ڈو یو مس می آئی مس یو ٹو میں نے تو متوا ماشاءاللہ ماشاءاللہ تھینک یو برو انتخاب بھائی او اس بندے زما سره یوزین نه هیته دی نو میس یو انتخاب بھائی شیخ صاحب اوئے سائی د خپل کلی نه روانېږم اصل کې ملګرو سره ملاو شو مټولو کپنه کې جړل او زما هم سترو کې اوښکې صرف د دغې وجې نه دي چې د خپل ژوند اووه کاله ما په دې ځای کې تېر کړي دي د خپل مور نه جدا د خپل پلار نه د خپلو بچو نه جدا د خپل فیملی نه جدا د خپلو دوستانو نه جدا د مسافرو دا درد مې ځکه پر زړه کې دی چې ما وخت تېر کړی او هغه هر څیز راته ریوایند شو کله خپلې کمرې ته وختم وڅه ځګې نه واپس کېږم ما وکاله څنګه دیر کړی دلته دا یو لوی الله ته پته ده خو د الله لاک لاک شکر ادا کوم د خپل رب لوی شکر ادا کوم چې په خپل وطن کې حلال مزدوري الله کوي او بیا د خپل دویم کور ته راوستلم د خپل دوستانو سره ملاو شم په کوم زګونو کې چې ګرځېدلی یم هغه زګونو کې بیا وګرځېدم ما سره الفاظ نشته چې د خپل رب شکریا ادا کړم اته کاله په یوځ کې تیرول په یو ناشنا ځګي کې هغه خپلول ناشنا خلق خپلول ناشنا جبې خپلول ناشنا کلچر خپلول آسان کارو خو بیا دغه ناشنا خلق ناشنا کلچر ناشنا ځګي پرې خودل ګران دی لګنه خو کافي ګران دی Hello bro, see you, huh? I'll miss you. You leave me here like this, that's why I'm a bit upset. I'm sorry. It's okay, yeah, no. Yes, I'll miss you, bro. Trust me. Of course. I feel very sad, really. That's why I feel alone. I don't come. I don't know when we will see again. We don't know. Yeah, this is why I'm missing you. That's why I feel very sad. Even though I got just take care. You so, wait, Thomas, then... We fight, and I'm sorry for everything if I have to go. It's okay. That's okay. That's why, you know, I don't come there. I don't want. Because I will feel alone. Very sad. That's right. You enjoy, huh? Go back to Philippines and get married. Inshallah. I will like your page so we can contact each other when we leave. Philippines, Malgario. Shpakala, we have a car. پہلے دن میرے بستر کی اوکھ کے دے گے بجڑا گڑے یار آ جدائی ڈے گران کار دے خدایا جدائی میں کیوں لے رہا گلی تھا